بسم الله الرحمن الرحيم. د دویم بند تشریح به مونږ شروع کوو. په دې کې اولنې مصره چې دا زموږ سره دا ده چې شام کا وقت یا سویرا هو، شام کا وقت یا سویرا هو، چاند نی هو کې گپ اندھیرا هو. دا زموږ سره پیش په پدیمانه لباسه لګي او دا زموږ سره گپ اندھیرا یعنی تک تورا تیار. مینا نہ آندی نے مجھ کو گھیرا ہو، لیک پر ہول دل نہ میرا ہو، کیونکہ میرا خدا ہے میرے ساتھ. یعنی کدہ ماں خام وقتی یا کا سحر وقتی بھی، کدہ سپوگمئی رڑا بھی او کتہ کتور تیار بھی. مینا منگا ویو بارش یعنی باران تا، کب باران وری گی یا طوفان بھی آن دی ہوئی طوفان تا او دی دوانو ذرا کے باسلم یعنی وس دی روز کے ہم باران ندی او سیدی طوفان ندی یعنی کا فرس کا باران و طوفان ڈیز ایسی واشن و سڑے بیا یو زی کے پٹی گیا و سڑے را گیر شی دل تم دا خبر شوا یارا کا باران او سیلی چی دینو آغا ذرا گیر کڑا ایما. لیک پر ہول دل نہ میرا ہو، بیا بہم زماز لڑ چی دینو آغا یری گینا گبروی گی بنا، کیونکہ میرا خدا ہے میرے ساتھ. دا پدی وجہ چی زما خدے زما سر دے. دا پنک کلرون تو گورے گپ اندھیرا او لیک، دے لیک مانے زمون سرا دل تا لیکلی دا دا زمون سرا دا لیکن نا مخفف تے یعنی مطلب دا خبر دا دے چی دا لیکن ای ورکو رکڑے دے دا لیک لیکی تجو کڑے دے. دا شانتی پور ہول مانے زمون سرا لیکلی دا ڈراؤنا یا خوفنا. ٹھیک شو جی، دا ولے دا سے کڑے دے دا زمون سرا دا لیک پا دی وجہ دا لیکن نا لیک پا دی وجہ کڑے دے چی زمون سرا دا دی مصرو وزن چی دینو اگا برابر شی. تاسو اللہ معشومانی پا دی خبر بانی تاسو چی دینو بیا ڈسکشن نشو کولے مخکی کلاسونی کے پتاسو پا دی بانی پوشی چی زمون سرا مصر کے وزن بسنگ برابر ہو یا وزن ولی برابر ہو لیکی گی یا دیس قسم رزم تبیا منگا سو آئیو چی دا غی دا الفاظ و تعداد وزن بہر برابر بھی آگے تبیا منگا پابند نظم وایو دا زمون سرا مخکی کلاسونی کے برازی. خجی ددی شعر ہم ددی بند ہم تشریح زمون سرا وشو پیروت بیا گو رہی. شام کا وقت یا سویرا ہو یعنی کب دا ما خام ٹیم وی او کا سحر وقتی وی، چاندنی ہو کہ گپ اندھیرا ہو، کا سپوک میں رنا وی او کا تک تو رتیا روی. مینا نے آندھی نے مجھ کو گھیرا ہو، کا باران یا طوفان ذرا گر کڑے ہم. لیک پر ہول دل نہ میرا ہو، بیا بہم زماز لا خوف زدہ کی گنا، زب یری گم نو، کیونکہ میرا خدا ہے میرے ساتھ. دا دا ٹول خبر ہے ولی دسی دی زکہ چ زما خود زما سر دے. ہاں درمنی بن تو وکی دے. ٹوٹ کر آسمان سے تارے، شب کو گرتے ہیں جیسے انگارے، وہم کرتے ہیں لوگ بیچارے، میں نہ گھبراؤں خوف کے مارے، کیونکہ میرا خدا ہے میرے ساتھ. ٹوٹ کر آسمان سے تارے زمون سرا دشپے کتا سو آسمان تو گورے نو زمون سرا دا دے کے دسی واڑا واڑا ستوری سی اور اڑا پڑپ پکیوشی اگل اڑشی. ٹھیک شو جی، نو کم چی وہم والا خلق تھی آگہ یری گی آگہ وہ یارا آسمان کی ستوری چی دینو آگہ ماشو او چی دینو وز دور پشکر کی چی دینو آگہ زمون بنے برا غرزی گی. داسی مختلف قسم سوچو نہ کئی خود دے سوئی دا معشوم سوئی دا شاعر سوئی دے وے چی یار زب نہیں ارے گا دہیر دلاسا یعنی دب دی خبر نہیں رہے گا دا وہمی خلق چی دے دا جزانان چی دینو دی ارے گی دی وے یار انگارون ربا نہ گزار شول دور شغلی ربا نہ گزار شوی شب منگا وے شپیتا او دا ستوری چی دینو وے پا آسمان کی ماتی گی او دا سے مختلف قسم ذہنوں کی دی خبر رازی نو وے زب دی خبر نہیں رہے گا ولی بنے رہے گا زکہ چی خود زما خودے زما سر دے. ٹھیک شو جی، ٹوٹ کر آسمان سے تارے یعنی کا فرض کا دا آسمان نا ستوری مات کڑے شی اور را گزار شی دشپی کی گیا اکثر کنا اور رنا دا سی اپڑکو کیا لڑ شی شب شب کو گرتے ہیں جیسے انگارے دشپی ہوئی تاسو ہی نہیں چی دا انگارون پا شکل کی دا اور دا شغلو پا شکل کی چی دینو دا را غرزی یا وہم کرتے ہیں لوگ بیچارے یا خلق شک کئی دا خبر بانے چی دا دا انگار چی دینو دا شغل چی دا زمبانی را گزاری گی او چی دینو خام خسلی بنو را گزاری گی نو اگر بیا ایری گی کنا ما شمانو نو دا غشانتی دے سوئی میں نگا براؤں خوف کی مارے ویزا بنے ایری گم دا دغ یرینا دا سد یرینا دا اور دا را گزاری دو دنا یا دا ستور دا ماتی دونا یا دا اسمان نا دا اور دا را گزاری دونا زبا نیرے گم ولی بنیرے گم کیونکہ میرا خدا ہے میرے ساتھ دا پدی وجہ چی زما خدا ہے زما سر رے. ہاں دا زما سرا یو بند دعا درے او درے بندونو تشریح زما سرا وشوا سلورم بند با منگوس وایو. ہو بیابا میں گزر میرا یا سمندر پہ ہو سفر میرا، دور رہ جائیں مجھ سے گھر میرا، رہے پھر بھی قوی جگر میرا، کیونکہ میرا خدا ہے میرے ساتھ. بیابان منگوایو خالی زیتا سمندر چکم زے کے زمون سر اوبری او
پدې دوانو حالتونو کې غفرس کا تپې او خالی ځای کې بیابان کې په صحرا کې روانې د خپل کور نه لري وي لري بای دغه شان د غفرس کا په سمندر باندې سفر کې نو بیا هم تر وچو بنه لري نو وچو باندې ستا کور دی د لہذا پدې دوانو خبرو کې پدې دوانو سفرونو کې چې دی نو تپې د کور نه بلري یا په عام حالات کې هم تر دې ځای نه کراچی ته لاړ شي یا لاهور ته لاړ شي نو ستا کور خو په منګوره کې دی یا په خپل ایریا نخته لري شي نو خامخا کور سړی ته ادا کېږي لري کېږي دی نو دی بیا هم سوی رہے پیر بھی قوی جگر میرا بیا به هم زما زړه چې دی نو هغه مضبوط وي دلته د جگر مانا زموږ سره هغه سي ده په صفحه نمبر 6 باندې موجود ده دلته لیکلی دی جگر حوصله همت ٹھیک شو جی نو حوصلہ ہمت زما سره به مضبوط به وی زما حوصلہ به مضبوط یعنی زو بیرے گم نو کیونکہ میرا خدا ہے میرے ساتھ دا پدی وجہ چ زما خدا زما سره دے دی بند دوبارہ گرے وے کفرز کا زما پیو بیابان کی یو پیو خالی ویران زے کی یا پیو صحرا کی سفر شی یا ز پیو سمندر کی 50 کی سفر کو میں یا سمندر لپا سفر کو مروانی ما نو پدی حالت کی زما کوڑ لریشی یا درے منے اپشن دا بیانے چیرہ کفرز کا دور رہ جائے مجھ سے گھر میرا زما کور چې دینو هغه زمانه لري پادشي بیا به هم زما حوصله چې دینو هغه مضبوطی وي ولی به مضبوطی وي ځکه چې زما په خپل خدای باندې یقین دی او زما خدای چې دینو هغه زما سره دی ٹھیک شو جی دا زما سره د سلورو والو بندونو چې دینو تشریحات شول ډیر جوړ نشو تلی تاسو وړ ماشومان یې د دې ځای پورې د دونه تشریحات ستاسو پورې دي دا زما سره په صفحه نمبر 5 باندې وو دلته هم زموږ سره دلچسپ الفاظ چې دینو هغه موجود دي تاسو به برای کرم کتابونه ستاسو سره دي د دې دا به وګورئ نظر دا زموږ سره راغستې ده چې نگاه آنګ ته هم وایي او چې کله د زوا په ځای باندې مونږه زوال ولیکو دا زموږ سره مینت صدقه شي د دین علاوه منت او صدقه بشي دغه شانتي گذر او گذر لیکلی دی ٹھیک شو چې دا هم باندې دا زموږ سره ویلې کېږي دا الفاظ یو شانتي لکه خو معنی زموږ سره بدلی وي یا دغه شانتي قوي یا کوي لیکلی دی ٹھیک شو چې د دین علاوه دا هم زموږ سره الفاظ معنی دي او دلته هم زموږ سره الفاظ معنی دي دا ټول چې دین تاسو به دا نئی الفاظ چې کوم ځای کې لیکلي دي دا به تاسو خپل وګورئ په دې بزان پوه کوي کانسیپټ بزانه کلیئر کوي دا به یاد کوي چې سبا تاسو دا الفاظ نوي سبقونو کې راځي یا نور سبقونو کې راځي چې تاسو بیا د دې معنی معلوم وي ټی شو دي تاسو وکي بلوري وم په دې سره سی واشي د دې نه علاوه دا زموږ سره کوېشن دي نو دغه ایپ کې ما تاسو له د دې نه شارټ کوېشن دا کړی دي چې دا تشریحات تاسو ګورئ نو ان شاء الله تاسو به ذهن کولاو شي تاسو به دې قابل شي چې تاسو به د دې سوالاتو جوابونه ورکولای شي هغه یو ټیسټ په شکل کې تاسو هلته موجود دي د دې نه علاوه دا ډیشونه چې دی نو دا هم زموږ سره چې دی نو ما په هغې د ایم سی کیوز کې ورچولی دي دغه شانتې که تاسو وګورئ دلته لیکلی غلط العوام یعنی دا لفظ چې دی نو هغه زموږ سره غلط ویلی کېږي د هغې درست تلفظ زموږ سره دا دی او غلط تلفظ یې زموږ سره دا دی لکه دوی لیکلی دی سمندر ٹھیک شو جی نو سمندر زموږ سره غلط تلفظ دی دا اصل کې لفظ زموږ سره دی سمندر سره سمندر ٹھیک شو جی درست تلفظ به زموږ سره د دې دا وي دلته دا تاسو بس وایي د کوم ځای نه غسته اندازه زموږ سره په صفحه نمبر 5 باندې بیا دوباره چې دنو موجود دی چې دا دی سمندر یا سمندر په هو سفر میرا دا زموږ سره داسې د دې مصر نه غسته شوی دی ٹھیک شو جی بیا زموږ سره دغه الفاظ خالی ځای پر شو دا الفاظ جملې دي زموږ سره دا ټول زموږ سره دا کتابونه تاسو خالی پراته دي دا چې دنو برای کرم تاسو به ځان په دې کور کې چې دی نو د دې دا وکړي یا ډول به وکړي یا مطلب تر چې دا به ولیکئ دا تشتې تاسو به ډکې ہاں د دې نه علاوه په قواعدو باندې ځان پوه کړئ اسم ظرف مونږ بار بار وایو چې هغه اسم یا لفظ چې هغه زموږ سره د وخت معنی راکوي هغې ته مونږ اسم ظرف وایو دغه بیا مثالونه ورکړي دي عیدګاه مسجد باغ سکول او د دې نه علاوه د دې اقسام بیان شوي چې اسمي ظرف زما اسمي ظرف زما مکان دا دواړه زموږ سره د دې اقسام دي بیا د هغې ډیفینیشن هم لاندې زموږ سره موجود دي د دې نه علاوه چې د زمانې دپاره یا د مطلب دا دی د ټایم دپاره د وخت دپاره استعمالیږي هغې ته مونږ وایو ظرف زما او چې د زی دپاره جګه دپاره استعمالیږي هغې ته مونږ اسمي ظرف مکان وایو دغه مثالونه کې شته د زی وخت دپاره چې یعنی سحر یا ماښام یا شپه دغې ته مونږ اسمي ظرف زما وایو یا چې هغه اسم چې هغه د مکان دپاره استعمالیږي یعنی زی دپاره استعمالیږي یا زی ظاهری هغې ته مونږ بیا چې دی نو اسمي ظرف مکان وایو د عیدګاه مسجد باغ سکول دا سره موجود دي د دې نه علاوه اسمي اعلی
د هتیاو لپاره یا د اوزار لپاره چې کوم اسم استعمالیږي یا د هغې اواز ورکوي یا د هغې معنی پاکې موجود وي د هغې د اسمي آله وایي. په دغه کې زموږ سره بندوق دی، فینچي، د قلم، چاقو، پینسل، شارپنر، دا زموږ سره ټول اسمي آله دي، ځکه دا د نه کار اخیستی کېږي. کوم شیزونه چې کار کولی شي دغه ته موږ اسمي آله وایو. دغه شانتې اسمي سود دی زموږ سره، ورپسې دا اسمي سود چې دی نو دې کې زموږ سره د جاندار یا د بېجانه شیزونو آوازونه چې دی نو هغې ته موږ په اردو قواعدو کې اسمي سود وایو. مثلا دا د ریل آواز یې پکې ورکړی دی، چک چک یا ټپ ټپ د باران شو، یا د دې نه علاوه میاو میاو د پیشو آواز دی. دغه شانتې دا چو چو چې دی نو دا کم چوہا چی زموږ سره، یعنی منګک چې دی د هغې آواز دی. د دې نه علاوه دغه آوازونو ته موږ اسمي سود وایو. ہاں اور پسی پس ہم سدے اسم صفت یا اسم صفت، داز ہم سدے وہ اسم جو کسی شخص یا چیز کی اچھی یا بری خصوصیت ظاہر کرے، یعنی خا یا بد خصوصیت چھ بیانی گی قواعد و بروسرا پہ اردو کے عقید منگا اسم صفت وایو یا اسم صفت و توایو. دغا شانتی دیو مثال نہ ہم ورکڑے چھ نر دیو سڑی خ صفت تے او بے غیرتا داغا بد صفت تے، داسی سپین او تور دوان رنگون دیو بلنا چھ دا کئی دا ہم صفتی خصوصیات تھی. تدین علاوہ کالا گورا یا کالی سفیدی، گرم شانتی نرم یا گرم سرد، دا زمان دیو بل سرا بالکل پا اپوزیٹ مانی چی دینا پرتی دی خدا ہم زمان سرا خصوصیات تھی دیوشی نو دا غیتمنگا اسمی صفت وایو. لکہ دولان دی کلے بد سے بدنام برا، پاکستان کا سبز پرچم لہرا رہا ہے، پاکستانی فوج بڑے بہادر بڑی بہادر اور دلیر ہیں. ایکچولی دغا بد برا سز بہادر اور دلیر دا اسمی صفت تھی. دا زموږ سره دوی وایي چې درې درې مثالونه په خپل خپل کاپیان ګوري کې، چونکه دوست دا واپس د چیکنګ سره حالت پکې نه جوړیږي، نو لہٰذا تاسو د دې دا چې دینو هم ځان سره والدینو ته خصوصي د درخواست دی چې دا په دې ماشومان چې دینو په دې باندې پوه کی او مختلف قسم سوالونه ته وکړي چې بچوړیا د عیدگاہ چې دینو دا زموږ سره کم قسم اسم دی، یا قینچی دی هغه ته موږ په اردو کې سنم وایو قینچی خدا، یا قلم خدای، چاقو خدای، خدای ته موږ کم قسم اسم دی زموږ سره، دا مختلف قسم خبر پڑے کہ زموږ سره موجود دي. ٹھیک شو جی، زما په خیال باندې زما په دې سبق باندې بعد ماشومان پوه شي. ویډیو چې دینو هغه زموږ سره په یوټیوب چینل باندې موجود دي، دا پتا سوم لایک کوئ، سبسکرائب کوئ، سغلتی شي بخنه غواړو جی. السلام علیکم.